Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear Ugran Katunko Stasuror, Mohammad Ayub Ayub, the Katlang Press Club na Tasura Mukhatib de Katunko, the Corona, the Gadrem Leher, Yakinanche, Dear Ziat, Tashwishnakte, O Tasili Katlanke, the Maraz Resho, and Tehai, Khatarnak, Hattar Sedeleda. O Dadari Bawajud, Pabazi Markazunuke, the Corona چکم پروتوکول دی دا غی خیال نشی ساتلی د گورنمنت های سکول کاٹلنگ پغه کې د احساس پروگرام مرکز دی او یقینا چاغه ته پسونو زرګونو زنانا راضی او دغه احساس پروگرام ته چې کم وظیفه دا اصولی نو پروگرام خود احساس ته خود کورونا احساس پغه کې خلق نه پالو کوي د کورونا احساس نشته او سکولونم چونکه کولاو شو دا تم نه هم لسم یو لسم دو لسم کلاسونه هغه سٹارټ شو نو اوس دغلته کې ډېر زیاتې مسائل دي د واشروم مسله ده د خلکو د تګ را تګ مسله ده د سټوډنټس د تعلیم چونکه د کورونا ډېر زیات متاثر هم دي او دغه امتحانات هم په سر راغلي حکومت د سوفیس ته چې کوم دي دغه سکولونه کولاو کړي هم دي خو دغلته کې څه صورت حال دي استادانو کوم تشویش دي طلبام پریشان دي د احساس پروګرام خېټه هم ضروري ده هغه هم جاري ساتل دي نو محمد بلال رپورٹ ګورو په دغه اړه باندې استادان څه تشویش لري او بیا هغه د بنظیر انکم سپورټ اډي بختیار علي سره هم خبرې کړې دي راځه دغه مختصر رپورٹ تاسو سره شریکو بسم الله الرحمن الرحیم په گورنمنت های سکول کاٹلنگ کې د 12 تاریخ نه د احساس پروگرام شروع شو دی چونکه ما د ای ڈی سی سره خبره وکړه چې مونږ خو د دې پروگرام اجازه درکو خو زنګ په 19 تاریخ باندې سکول کولاویږي هغه به شک تاسو 18 تاریخ پورې اجازه ورکړي نه پس پس سکول تاسو چې ان شي زبا دې پروگرام وکما اوس ما د ای ڈی سی سره خبره وکړه هغه وای چې دا ز ستاسو په دغه نشم کولې تاسو مال لیکل لا کې چې زبره ویناو کوم سیکټو ته لړشي چونکه مونږه سرکاري خلک یو او دا سرکاري ادارې دا سرکاري اداره حکومت چې څنګه غواړي هغه شانت استعمالوي شي خو مو د صرف مسله دا ده چې یو خدود ته کې نه خزه سو پیس پالو کوي نه دا کسان کوي شي کم چې احساس پروګرام ولا کم خلک ته یغي صرف دوه کسان کې نه ولي دي او خزه په سونو باندې راغلي دي د سو پیس خیال نه ساتل کیږي بل زمونږ چې کم باتھرومونه دي کم لیټرین دي دا لکانو زم گیر دي دا لکانو باتھرومونه د کم زین چې دي غم گیر دي د اوس د سټاف د پاره چې کم باتھرومونه دي ام اغه او مصیبت خبره ده چې زمونږ سره کمرې ډېر محدود دي زمونږ سره کمرې محدود دي او نه هم لسم والا ټول لاغلي دي هغه د سوپیز مطابق کړل خدایي په وجود مغټه لکان دي او ځانانه ډېر زیات راغلي دي ځانانه په کمرو کې کینی نو موږ ته سکیورټي والا داسې پل تاون شته یو والدار راغلي دي او هغه په واخو ولاړ دي زوته نور کله راتل ډېر نن سب یو کس راغلي دي د دې وجود ته سکیورټي مسله ده د لکانو د اکم مسله ده د استادان د باتون د استعمالې دوم مسله ده تاسو نزو حکومت وخت ریکوست کوم چې چونکه پرمره د 28 تاریخ بلکې د اختر پورې بند دي لہذا دا پروګرام دی یو پرمره ته یا یو میډ سکول ته دا غي ته منتقل کی نو دلته تعلیم مسله خو د کورون د وجې تباہ برباد ده اوس په دې احساس پروګرام د وجې زمونږ تعلیمی ماحول زمونږ پیریډونه زنګ ارس متاثر کیږي حکومت وخت ته د واکداران ته زره ریکوست کوم چې دا احساس پروګرام دی یو میډ سکول ته یا یو پرمره ته منتقل کی نو اغه سکولونه د اختر پورې بندي نو ډیر ډیر مننه به This is the future. بسم الله الرحمن الرحیم زد لیبر نیوز والا ډیر شکر گزارم چې ګیرال دلته څنګه پستا زمانون دا بختیار علی دی او اسسټنټ ډایریکټر بنظیر انکم سپورټ پروګرام دا تحصیل اپستا کاٹلنګ خاص رجسٹریشن سنټر اوس بی ای ایس پی ولا دا کولو کړی دا هغه خلکو د پردی چې کم د سروي نه پاتې شوی دی یا دا اغي په غدا کې څه مسلې وی لکه سروې شوی د خو کارډ یا غټم انټر نو یا کارډ نو جوړ کړی شنه هدي کارډ وغیرہ نو هغه د دې دلته دا دوباره اپډیټ کی ولا بل دل تنګ سره دا احساس رجسٹریشن سنټر چې کوم نو دا دوه ډیسک دی نو دوه ډیسک هم لکه یو ډیسک باندې لکه ډیلی بیسس باندې په مشکله باندې 20-25 بینیفیشری انټرټین کول شي نو ټوټل کتا سو غره نو 40 دا 50 پورې چې لکه د بجلی می
اور یو شی برابری نو دغه دا 50 کسان درځي کول شي دی دلته راشي 500 دا کسان پنګ باندې پيوزه او دې کې میل امرازي پی میل امرازي نو هغه دونه رش جوړ کی او ټول کار دا ډیسټرب شي دې سره نه صرف زنګ کار ډیسټرب کیږي بلکې د دې کار هم دا ډیسټرب بي ورسره سره سٹاپ دلته بي اس پی ول خپل چکم دینو مونږ خدا سلور کسان یو او ای کوم دوه چې کم دین هغه په میډیکل لیو دی ټیم کې د بیماران دی تحصیل هم دغه سټاپ دی نو بس دغه سټاپ دی دا بالکل سٹارٹ کی ہوں دغه ورکړو یو چوکیدار او یو نا کاسه دو یو اسسټنٹ نا کمپلینټ او یو اے ڈی بو نو بس دغه د سلور کسان یو بار بار دی تنګ ایتوې چیرې یو سپروایزر پکار دی فیلډ سپروایزر چې د بار د فیلډ پر لگا الته پیل تزیه سے ایشوز ہی مسئلے ہیں زکہ زنگ نیم کار ہو بار پیل کے دیکھو کتا سو گورے کنا لگا اس پیمنٹ شروع دے ٹائم کے نو دی بانے اس ان تک مانیٹرنگ کوڈ پکار دی جی دی منے سڑے او گر زیل تا او کس ایشوز ہی کس دغی چ پاگ پیل کے ازے منے حل کی گنا مسئلہ زکہ پیدا شو ج سٹارٹ کے اوم دا دی ویلو جی د سکول نہ مکلاوی گی خدا پیمنٹ زنگ دغه چونو غدا 5 تاریخ نہ شروع کو دی والو خدا لیٹ شے لگو چر کلا دا لیٹ شے دا 12 نہ شروع شو یاد غنا شروع شو نو دونا اغه سپیس کم شے گنا غدا چھٹیاں وغا غدا 15 گرزے پادشوی نو دیکھے سپکے سنڈے راشی او سر لگا سٹارٹ ہینو دا سسٹم ہم صحیح کار نکی نو دا مسئلہ دا او سکولونو خدا کلو شنو ما شمانو تا بخام خدا تکلیف ہوئی دا سکولونو کے زکر چگا ایس او پیز وغیرہ چکم دی کوئیڈ والا آغا دا کول کنا دا فالو کول نو غم نا مشکل شی پکے نو دا مسئلہ دا خو کیمپ سائٹ چینج کول چکم دی دا با بیانگا انشاءاللہ ایسی سیب سرا او دلتا ایجوکیشن دا ڈپارٹمنٹ اس ڈی او چکم دیا سر بکینو او کدا بیا تدیس امکانی کنا لکه دا چینج کی دو نو با انشاءاللہ کو خو چکم کمزے کے لکه ایشوز دی مسئلی دی او پیل حال دا نشو چینج کولی چونکہ دا دی دا لسٹ تلی دی دلتا کدا ڈیپٹی کمیشنر سیب لا بیا دا سی برا یعنی دا کمیشنر سیب لا تلی دی اینا بیا برا دا چیپ دا سیکٹری لا تلی دی او دا آئینا علاوہ بی ایس پی سیکریٹ تم تلی دے ال تک دے سیکٹری کچھ کم دے ندی اچھے جس بسو نو دا ہو بھائی تنگ دا لکھو کنا چ دا مسئلہ دے ایشوز دے نن ما لگا خپل رپورٹ کچھ کم من ورکو دا ڈیلی دا مہامخ تے ائی کہ متا ستوم ہو دے زکی نو دا ور تنگ اوم لکھ لو زبدا تفصیلی دا غم ائی تو لکھ کم چ دا ایشوز دے چون کہ دا سکول نہ کولو شو او ال تک دا لگا مسئلہ دی نو دا من ائی تے لکھ نو بیا چ بر نہ ای پی سب من احکامات کڑ ائی ونے عمل کو بیا کاٹلنگ کے منگ غوختی ہو 16 مشینان کم سے کم 16 ایسے منگ غوختی ہو لکھ دا 20 پکار ہو منگتا او دی منگتا رکڑی دی 11 مشینان دے ٹیم کے نو اصل کے رشت دی وجہ ہم جوڑ دے گا نا This is the future.